نو ما سره چې اوس کوم میلمه ناست دی هغه بزنس هم کوي هغه موټیویشنل سپیکر او ټرینر هم دی ټریننګ ورکوي خلکو ته اکټنګ هم کوي ما سره ناست دی شهرام اکرم ستړي مشي مہربانی تھینک یو څنګه تاسو جی صحت ښه دی الحمدلله نو تاسو خو جرنی کافی لوی ده زبې د مردان نه را شروع کوم چې کله تاسو واړوي نو راتوي چې سکولینګ تاسو د مردان نه شوي دی او بیا کوهار ته لاړی زما بیسیک چې کوم سکولینګ د مردان نه شوي دی او بیا زه کډ کالج کوهار ته لاړم نو پینځه کال عمل ته تیر کړم نو فیملی شفت شو کنه تاسو ولې نه کډ کالج کې خو بز په هاستل کې عمر ما فیملی کې مردان کې دا هاستل لایف چې وی اکثرا نه ماشومان ته ډیر زیات سخت دی شهرام لپاره څنګه د مرتان نه وتل کو هارت تل زما خو بیسیکلی زما خو ماشوم والدې داسې تیر شوی رز خپل مور پلار چې دین ټول نه وړو کې ماشوم نیازبین نیازبین هم دې زما ته اکثر دی خپل خپلوان بی بی غاړي وي کنه دې بی غاړي دی خو زه د کډ کالج ته لاړم نو زه ډیر زیات اول خو ډیسټرب هم اوس ګورم چې هغه پنځه کال چې کوم کډ کالج والا هاستل والا بیا کډ کالج والا از ما د لایف ټول ان ا ویلیوبل ټایم وو هغه زما پرسنالټی کې لکه ډیر کانفیډنس او انډیپندنس او داسې نه راوستل ډیر ضروری دا ډیر ضروری امپورټنټ ها نو سو تاسو چې زکه کوم سورو نه خويندې تاسو ماشاالله ز زما ټول نه مشري او رور دې ورپسې دوه خويندې دي بیا ورپسې زم سو ها صحیح ها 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 صحیح صحیح نو دا ډیسیژن د چاو تاسو د هاستل ته یا کوهار ته زما خپل هم زکه چې اکثر نمونګه تیر چې کوم ماشوم ډیر رانی وي دا هاستل ته ولګي ټرو زما اصل کې خپل هم امبیشن او زکه چې کډ کالج مونږ چرال وېدو نو مونږ باور دل چې کډ کالج کډ کالج بیا زما د پیرنټس هم ډیر خواهش وو خو چې زه لاړم بیا تا لکه ما خو زه خو نیازبین او مولته سزاګانې مې پنیشمنت سوم لکه ټایم باندې واپس ټایم باندې مو کې خپل کار خپل کې بالکل بالکل خپل جرابي وینځل خپل کا دا ډیر خیر غزه زما بیا لکه واپس راتلو زما موډو چې زه خود تل نه پاتې کېږم خو زما پلار وې چې نه تو بم د غلطه ای او دټس د بیسټ ثینګ خدای چې غي زما د خبرونه مرله او زیل د پاتې کوم نو اول سیس چې په هاستل کې شهرام ډیر زیات پوره کوالی کې مس کړو چې کله لاړوي د اولنی یوې هفتې لس ورځو کې سره تو کو چې سپسې زیات خفوي مور پسې بس مور به مې ډېر زیات یاد دي ځکه چې مور برا پسیم جړل ما بور پسیم جړل صحیح او دا د جړا دا سلسله بیا د شهرام سونه ټایم پس بیا دا یو میاش په پورا او پورا یو میاش زه په کډ کالج کې مشهور شوم چې دا جړا والا جړا والا ماشوم نه ښه اور بیا غی نه پس زړه ولګید ول بیا زه ماشاءالله دونه سیټل شوم چې بیا لکه غی کې اپوینټمنټس ملاویږي کمانډری ملاویږي هغه کې بیا لکه زه سینیئر سیکشن کمانډر شوم ما ته بیا سوړ ملاو شو لکه هغه فائنل ډے باندې چې غی نو دا ګولډ میډل چې تاسو سم ملاو شو دا راته چې دا سکول ټایم نه چې کله مردان کې وی لایک وی کنه چې دا کیډټ کالج تلاړ نو ال تبیا زه همیشه نه پوزیشن هولډر هو پاتې شوم بیا کیډ کالج کې په اف اس سی کې چې د 2003 کې ماده کا د کی پی کې پینځه وانه بورډ سی نه غلکه ما ټاپ کړه په خپل کې نو دا کوم ته لګوې ډی سټوډنټس هم ګوري دا خو وړه خبره بالکل نه ده صحیح ده نو څه خاص به تاسو چې عام سټوډنټس هم تاسو زیات سبق وي څه شی چې هغه زما ټو بی ویری اونست کنه زما د سټډیز ما به اخره کې کار کوله که زه دا ریکمند کوم نه خلکو ته چې تاسو اخره کې کار کوئ خو ما به اخره کې کار کو بس ما ته به خدای پاک لکه زما دا ذهن دې در کړو چې دا سه را کړو خو زه یو بل لته امپورټنت پوینت ریس کول غواړم چې لکه موږ را لویګ نو موږ ته لکه همیشه دا خول کیږي چې راکه ته فرست رانل یا سیکنډ رانل نو بس بیا ته ایسم نه کنه او پیرنټس اکثر ډیر زیات پریشر په ما شومان باندې ما باندې دا پریشر شو کړ دې نو اکثر خلک پیرنټس داسي اچي زما لکه اوسه پورې ایم 37 کال یم نو ما دا ایکسپیرینس کا سو فار چې ایون دو ګولډ میډل ما واغشت ډیر مزه وکړه اوبویسلی زما اچیومنت دې زړه فخر ما سوم او خو دا غی لکه زما په لایف کې لکه داسې زما په اچیومنتس کې د ګولډ میډل صدا سے خاص رول ادا نه کو اوس خلکو ته دا نه ویل غواړم چې تاسو لکه ټاپ ته پاره ټرای مکوي خو زه هم چې په ځان باندې پریشر مراولې خپل ما ډیسایډ کېږي مو دا سیمو یک ما ګولډ میډل یا زه فرست سیکنډ ثرډ رانه غم نو ختم شوم دا فیوچر نشته بالکل بالکل بیا تاسو لندن ته ملاړی بیا زه ماسترز ما یو ټی کې ما دا کو انجینیرینګ کو په خبر کې ماسترز لبیا زه لندن ته لاړم او نو اکثر خو چې خلک لندن ته لاړ شنو پاتې شنو ته بیا څنګه رااله زما خو جرنی دا سه و چې زه ما هغه ټایم کې ما الته سیټل ډاون کېدل لکه سوچ ما وکړنو
او زه واپس سیده نظر عالم ببل روټ باندې زما ته جده کې چې دین زه په کینګ عبد العزيز یونیورسيټي کې ماته جاب افر شو نو زالت لاړم التن بیا ماری الایس کړه چې یره د ازچ سکوم لکه ما انجینرینګ کړی دی کمپیوټرز میکړی دی خو دیس از ناٹ سم تھنگ دټ آی وډ وانټ ټو ډو ان مای هول لایف کنه نو ما بیا التن خپل جاب پرې خو د زر عالم ما مردان کې خپل یو پرسنالټی ډیولپمنټ والا انسټیټیوټ سٹارټ کو بای د نیم اف ایجوکیشنری چاږي کې لکه اټ واز ان انسټیټیوټ خو کې بمګه د خلکو پرسنالټی ډیولپمنټ کو موږ به د خلکو په اټیټیوډ باندې کار کو نو ما التن دا پرې خو دو ما وچی راشم پاکستان کې او یو بل خبره ده پاکستان کې د داسې قسم سیزنو لږ کمې هم شته لکه بهر ملکونو کې تاسو ته ٹرینرز سپیکرز موٹیویشنل سپیکرز او ایٹیٹیوڈ ڈیولپمنٹ داسې نه ډېر ملاوي ما خپل ایکسپیرینس کړی دی خو پاکستان کې لږ د دې سیزنو لږ کمې دي داغي وجه بدای چې زمونږ زیاتره خلک پینې پويږي ا کنه نو چې نه پويږي نو تاسو راځي چې موٹیویشنل سپیکر ستا وای سوکی دا دا یو دا اکثر مانه خلق په دمو په سیمینارز کې یا په ایونټس کې تپوسم کوي چې لکه زه موټیویشنل سپیکر جوړدل غواړم زه څنګه جوړ شم زګ ځنې خلک وایي چې څوک ډیره خبرې کوي هغه موټیویشنل ایگزیکټلی دا مس کنسپشن دی ها موټیویشنل سپیکر یو عام انساني چې کم په خپل لایف کې یو ډیفیکلټی آئیډینټیفای کی هغه اني ډیفیکلټی کی دي شي هغه پرسنل ډیفیکلټی کی دي شي دا هغه د کیریئر ډیفیکلټی کی یو ډیفیکلټی فاینانشل کی دي شي هغه آئیډینټیفای کړه او دا هغه د اورکم کول د لپاره هغه چې دینو یو پروسس شروع کو چیرې ماته دا کمی ده دا پوره کول دي اوکے هغه پروسس چې تا شروع کو او ته پاره کې لک کامیابیدل شروع شوې یو بیکم ا موټیویشنل سپیکر زکه چې بیا تخپل د لایف نه خلک انسپایر کول شي یو ایگزامپل را راکف لکه زه خپل تاسو لیکزامپل داسې در کوم چې زما لکه لایف چینج شو چې کله ما ته 2011 کې ما ته ډیپریشن شو ډیپریشن نی نو زه آی ډونټ نو هغه څنګه ما ته وشو اوس پورې ما ته ریزن نشته پتا ځکه زما په لایف کې څه ډیفیکلټی نه و خو خیر زما واده را روانو زما وی اني لایف چینجینګ مومنت کین کاز ډیپریشن ما خپل خزر ډیر خوخه ده لکه څه مسله نشته خو لاف میرج و ارینج و اغه اول ارینج خو بیا لف شو لکه آی واز کمپلیټلی هپی وذ اټ اغه بیا داس چلو شو چې زما ډیپریشن چو شو ما اگین ال تلکه موټیویشنل سپیکرز باور دل ما به بک بکس ریډ کول ما سوچو کې د خلکو زما ډیر زیات هیلپ کو د دې سینر وته کې نو آی وانټ ټو ډو د سیم فور اذر پیپل نو ما بیا د خپل جرنی یوز کول شو روکه چې لکه ما خپل ډیپریشن یا منټل هیلت ایشوز چې کوم اغه څنګه اوورکم کړو نو اغه نه خلک انسپایر کېدل شروع شو ول د خبره اټ کوم اکثر خلک لکه خبرې چې کین نو تاسو به ډېر خبرې کین نو خلک لکه اکثر د نور خلکو سټوریز ویل شروع کی سټیو جابز شو دغه شو هغه امپورټنت دی لکه هغه نم خلک انسپیریشن خو اف یو وانټ ټو انسپایر پیپل نو تبه د خپل سټوري نه خلک انسپایر کی چې خلک تا ته اوري نو سټیو جابز کی ځخه د ډېر خلکو نه اوري دی دي خو هغه تاسو ډیفیکلټی کتل غواړي چې تاسو خپل ډیفیکلټی او تاسو خپل سټوري چې کین یو خدای چې هغه تاسو خپل خلک نو تاسو به ایزی هغه ته ځان ریلیټ کول کنه او دا یو خبر ده ها اوس څنګه چې ما شو کې مې کې دي چې زمونږ خلکو ته زیات د موټیویشن سپیکر یا دی پدنی موټیویشن سپیکر سره کومه خبرې وکړو څه څه فائدہ به مونږ ته کیږي که یو کس خبرې وکړي هغه سره یا د دې سیمپل لکه ایگزامپل اکثر دا ورډ نن سبا خیر لګ بدنام شوی دی بعض خلکو په خان دیم چې او فلان کې ایسې ونه کړو موټیویشنل سپیکر شو کنه دا سه میمز وغیرہ په مراد دا بیسیکلی دا یو کوچی څنګه چې ګوره د انسان په لایف کې مختلف ایریاز کې کوچینګ پکاري لکه اوس خلکو بعض خلک انټری ټیسټ لپاره کوچینګ پکاري خو کوچینګ مینز چې د ایکسټرنل هیلپ ستا پکار دی صحیح ده دا سه مختلف سیزونو کې د کرکټ لپاره یو شي لپاره بل شي لپاره کوچینګ پکاري بالکل دا ستاسو د لایف لپاره یو کوچی لکه زما خپل لایف کې پرسنالټی کې څه ډیفیکلټی دا یا زما ته څه فاینانشل ډیفیکلټی دا هغه خو اورکم کول غواړي خو زما ته نشته پته څنګه نو څنګه چې خلک زی نور کوچینګ د پاره دا سیس دا یو لایف کوچ تاسو چې هغه تاسو په سپیسیفیک سیزونو کې هیلپ کولی شي صحیح ده دا راته وایي چې کوم خلکو ته د موټیویشن سپیکر ضرورت وي صحیح ده او بل خبره دا ده چې زمونږ په سوسایټي کې او د بهر په سوسایټي کې څومره فرق دی خلک د موټیویشن سپیکر په قدر باندې یا په خبره باندې څومره پوهه دي ځکه دا پوهه دل ډیر ضروری دی کنه چې یو کس و پیژنې آئیډینټیفای کینو بیا به دا خبره ته کینو بیا به ته چې اوکې دی صحیح وایي بالکل کنه نو دا دوه خبرې دي چې لکه کوم خلکو ته ضرورت دی او دلته و بهر خلکو کې څومره فرق دی د موټیویشنل سپیکر څه دی کنه دا غي هر چا ته ضرورت دی دا غي ایون موټیویشنل سپیکر ته ضرورت دی لکه زه لیټس سپوز سپیکینګ کوم یا ټریننګز ور کوم یا کوچینګ کوم زخپل د نور خلکو نه هم کوچینګ علم زخپل نور داس سپیکرز دی انټرنیشنلی
لوکلی چې غیزه فالو کوم او دا غی نه انسپیریشن علم یو خدای دې ضرورت هر چاته دی هر چاته دی هر چاته دی لکه څنګه چې هر انسان چې دی نو غ په لایف کې سناسه ډیفیکلټی خو فیس کوي ات سم پوینټ ان دیر لایف بالکل سناسه ډیفیکلټی به فیس کوي بالکل هغه اور کم کولو د پاره ایوری بډی نیډز little bit of help from the outside saida was yo da sasu education dumra khaz a student bya ta sum motivation speak agam da sinich da majbure na bashu la kata che zin khalak means ki zaka che london and then bya ta su jadda da tool che ta su pri khuda da zi zi da pa no matlab da che ta su har su khus ta su khpal choice na de taraf ra acting sanga acting ta sanga ra le da jarasim ta su ki kala na di o sanga acting kho دا غی هم لکه زلینګ کوم د خپل سپیکینګ سره بیسیکلی لکه یو موټیویشنل سپیکر چی یا یو ټرینر چی نو دا هغه د پارټول نه امپورټنت شی دی چې دا غ انفلوئنس سرکل چی نه غ دلوي لکه زما لیټ سپوز انفلوئنس سرکل وړو کې د خو زما دومره خلک انسپایر کوم او زما انفلوئنس سرکل کلویږي نو زما ډیر خلک انسپایر کوم ځکه چې ما ډیر خلک اوري دا کیږي نو یو اکټینګ خو زما لک ډیر شوق هم دی بل زویم چې لکه آی اگے کہ لیٹ سپوز ما تے لگ ڈیر فالوورز دا گے نہ ہم ملاوی گی دین آئی کین کاز ا گریٹر امپیکٹ لگا ما خپل فالوورز ہم دی او بٹ زما انفلوئنس سرکل کل وی گی نا گے کہ بما تے لگا گے کہ ہیلپ ملاوی گی ہاں صحیح دا نو ایکٹنگ چدی لگا سنگ تا لگا زما شوق ہم تا سوی چ وہ نو دار تا وی چ ایکٹنگ تا اول رالی نو اول کریکٹر چ تا سو کول اگے کی سٹ ڈیفیکلٹی ہوتا اس مخ اگے کو یو نیگیٹو رول او مووی کی چکم کې زه او ډیر زیات لګا صاحب دا پرسنلټی بالکل اپوزیت دی نه اپوزیت دی خو زما زما تخکاری دې نیگیټیو رولز کول شم او سو بیکاز اف لوک او هایټ ماشاالله اواز لوک او زما په خیال لګ ډیر زما په آی ډونټ نو آی کین ډو اٹ بیټر زما په زما دا خیال لې نو هغه خو زما ته پاره اٹ وازنٹ دټ ډیفیکلټ ډایریکټر اوبویسلی ما سره ډیر زیات زما ول نه ایکسپیرینس هو تاسو په دې ول نه ایکسپیرینس د انسان ډیفیکلټی دی بالکل ما سره ډیر زیات مهنت کړو نو بیا راته وای چې سمره ګران دی او سمره آسان دی اکټینګ دا خلکو تخکاری ګوره ډیر آسان او بالکل اټس ویری ډیفیکلټ کنه ډیفیکلټ دی خو افټر ا وایل اټ بیکمز ا لټل ایزیئر ځکه زه خو خپل ځان ته دا سم چیز لکه زه په دې فیلډ کې ډیر په سٹارټ کېم سټوډنټ ایم او دا خو یو ایور لرننګ پروسس دی دا ورورو کیږي نو نو روچ بندہ کیمرہ سرا دغشی ہیلپ کیمرے سرا دد شی نو بیا بندہ ترو رو ایزی کیدل شروع شی بیا غی سرا ماشاءاللہ تاسو گو فینسی سو وای گو فینسی ولی د مشمانو د پارا گو فینسی یو کیڈز کلوذنگ برانڈ دزم گا آن لائن او د دې تقریبا 6 7 ایئرز شو چ لکدا دا کیږي اغه مونږه چې پاکستان ته رالو نو زمونږ یو اولنې ډیفیکلټی دا و چې دلته به د ماشومانو کپڑے ملاوي دي ارزه کې ملاويږي خو یا خو ډېر زیات ایکسپنسیو وي او یا به زمونږ د چوایس مطابق نه وي نو مونږ دا یو نیډ ائیډنټیفای کو سپیشلی زما وایف دا د زما چې ایجوکیشنری انسټیټیوټ چلو نو دس واز سٹارټډ بای هر دا کریډټ زما شاغل ورکو اوسې لکه ز ټوټلی رن کوم لګ دا کوم خو سٹارټ کړی هغه سٹارټ کړی هغه موږ دا نیډ ائیډنټیفای کو چیرې موږ ته لکه کپڑے یا خو ډېر ایکسپنسیو ملاویږي یا چې د نظم د چوایس مطابق نه نو وی ایکچولی فاونډډ ا برانډ نه هغه آن لائن تاسو خلک آرڈر کوي ایپ دې څه شي نه دا زموږ نو ویب سټ باندې ویب سټ باندې نو د سمره کالو نو سمره کالو پوری ماشومان اپ ٹو 7 8 ایئرز لکه زموږ د زیرو نه والا زیرو نه 7 8 ایئرز پوری لکانو جن کول غواړو دا خوري زیات خبر د نو تاسو ویب سټ هم په گو فانسی نوم باندې kids go fancy dot com kids go fancy dot com صحیح نو دا خو ډیره زیاته خبره ځکه د مونږ اکثره چې د ماشومانو شاپینګ د ټول نه ګران کار دی ډیر کنه دا ټول نه ګران کار دی کنه ماشومان خوشاله ول ماشومان شاپینګ نو تاسو کولی شئ چې ویب سټ کډ kids go fancy kids go fancy okay com. kids go fancy .com okay خبر اٹ کوم د ماشومان شاپینګ لکه زما خپل ماشومان هم دي نو دا یو ایموشنل ایکسپیرینس دی لکه دا بنده وی نو دی کې ډیر زیات کیر کول پکاري لکه مټیریل داسي چې غ سکن خراب نه کی او خولي می او غیبل مونږ لکه کسٹمر سروس باندې یو پاکستان بل بیا اکونومیکلی باید لګ داسي وی چې لکه خلګي افورد کړی شي نه دا کوم ماشوم خو بیا بیا کپڑے چینج کولی بیا بیا وینځل نو اټ لیست هغه بیا خراب نه سایز بدلیږي ایگزیکٹلی ډیر زیات هم نه چې تاسو راغلی ډیر خوندې کو تاسو سره خبره تر یقینا شرم ساسو غوندې خلک چې دی سوسایټي ټولنې ته پاره یو ډیر زبردست گیفت دی صحیح دی تھینک یو همیشه کامیاب اوسئ لیدونکو موږ سره دا وخت دمه دا دمالو بیا واپس راستانه کیږو په خیر پښتونخوا هم پښتو ون یو نوی سفر